أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. نننی درس کې ان شاء الله العزیز سورة ابراهیم پارہ نمبر 13 رکو نمبر 7 آیات نمبر 42 43 44 درې آیاتونه چې نو هغه به ویلې کېږي. د اوسه پورې پنځه ما قبل چې نو هغه شپږ رکو کې د مختلف قومونو بیا په دغه رکو نمبر 6 کې د حضرت ابراهیم علیه السلام څخه نو هغه ذکر وشو د هغه د قوم د دعاګانو. اوس په دې ځای کې الله جل جلاله ګویا په طور د خلاصې سره د آخرت نه نو هغې تذکره کوي او د څه قومونو ذکر چې چا دغه مکر او فریب کړو الله د هغوی سره څه وکړلو. نو دې وخت اوس دې رکو کې الله رب العزت د دغې په طور د خلاصه چې دی نو هغه ذکر کوي. نو الله وایي ولا تحسبن الله غافلا عما یعمل الظالمون، او تو خیال مه کوه چې الله رب العزت بې خبره دی اما د هغه څه نه یعمل الظالمون چې ظالمان چې دی نو هغه یې کوي. نو ګویا دې آیات کې ظالم ته چې دی نو هغه وعید دی او مظلوم ته تسلی ده. ظالم ته چې نو هغه وعید او زجر دا دی چې دوی دا کم ظلم کې نو په دغه ظلم چې نو هغه غرور مه کوه. دا مه وایه چې الله رب العزت بس تاله هم قدرت او طاقت او اقتدار درکړی او ته به ټول عمر دقه شانتې. نه، الله ستانه غافله نه دی، الله ستانه بې خبره نه دی. داسې یو ورځ چې نو هغه پرته ده چې الله رب العزت به در سره بیا په حق ورځ باندې حساب او کتاب کوي. الله رب العزت به دا څه چې کړي د دې ټولو بدنه چې نو هغه بدل اخلي. مسلم ثانی کې چې نو هغه یو روایت دی دا یې نو نن موږ حدیث کې ویلو. نو مسلم ثانی کې آی کې چې نو هغه د روایت دی الله جل جلاله پیغمبر چې نو هغه فرمایي وی کله چې ورځ د قیامت شي مفهوم یې دا دی. نو الله جل جلاله پیغمبر فرمایل وی چې تاسو ته پته شته چې مفلس چاته ویل کېږي؟ من المفلس، مفلس غریب سړی چې دی نو هغه څوک دی؟ نو صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین چې نو عام پوهې متعلق ویلو چې مفلس هغه چاته ویل کېږي لا درهم له ولا متاع، چې الله رسول هغه سړی چې نو هغه مفلس دی چې هغه سره درهم او سامان پیسې وغیره دا شیزونه نه وي، جدا سړی مفلس او غریب دی. نو نبی رسول الله نه، مفلس هغه سړی دی چې د هغه په ورځ د قیامت باندې چې نو هغه راتلو کې بصلات و صیام و زکات، د هغه به چې نو هغه په ورځ د قیامت ډېر شی ځان سره منځونه به هم راوړي، روجې به هم راوړي، حجونه به هم راوړي، زکاتونه به هم راوړي، اعمال صالحه به ډېر شی راوړي. داسې نه چې نه به یې ورسره څه دنیا شی اعمال به راوړي، شتم هذا قذف هذا کذب هذا ضرب هذا. الله پیغمبر فرمای دیو ته به کنزل کړي، دیو ته به بدې ردې ویلې، دا یو به وهلی، دا یو به قتل کړی، دا یو به نو په ده به تهمت لګولی. نو په چا به یو ګناه، چا سره به یو ګناه، چا سره بل، چا سره بل، چا سره بل. نو چې کله دا کارونه کړي نو ورځ په قیامت به بیا دغه خلک راځي، هر یو کس چې کله راځي نو هغه به د ده نه خپله چې نو هغه بدل غواړي. نو چې کله بدل غواړي نو د ده د نیکۍ دا به اخیستلی کېږي، او هغه کس ته چې چا سره یې وهل کړی چې هغه به د هغې په بدل کې، چا ته یې کنزل کړی هغه به د هغې په بدل کې هلي، چا باندې تهمت لګولی هغه به د هغې په بدل کې هلي، چا یې وینه بهولي هغه به د هغې په بدل کې هلي، د چا د عزت چې دی نو هغې چیړلی هغه به د هغې په بدل کې هلي. نو دا ټول خلک به د ده نه نیکۍ واخلي، بیا به د سره نیکیانې چې دی نو هغه به ختم شي.
او ګناهونه چې د خلکو حقوق چې نو هغه به برقرار لا پاتې ډېر شي خلک به لا اوس هم ولاړي نو بیا به الله پاک د هغوی هغه ګناهونه راهلي فطرح علیه او په ده باندې به دغه ګناهونه اچولی کېږي ان تر دې چې په ده به د ګناهونو لوی انبار چې نو هغه جوړ شي بیا به د دغې نه وروسته فطرحت به النار الله پیغمبر فرمایي د هغه ګناهونو سره به چې نو هغه جهنم ته ویشتلی شي نو دې وجې نو ویلی کېږي چې ظالم دی چې نو هغه د مغروره کېږي نه دغه آیات کې چې نو هغه د پاره زجر دی دنیا کې به دې هم بدله ایستلی کېږي او آخرت کې چې نو هغه به هم بدله ایستلی کېږي او دغه شانتې مظلوم دی دې خفه کېږي مایوسه کېږي نه د ده بدل به الله ضرور علي ځکه الله رب العزت په خپله فرمایي لانصرنک ولو بعد حین حدیث قدسی مفهوم دی الله رب العزت فرمایي زه به ضرور ستا چې نو هغه مدد کوم اگر که څه ټایم پکې ولګي انما یؤخرهم الله وی دوی بچی نو هغه مهلت ورکړو موږ دوی ته لیوم تر هغه ورځې پورې تشخصو چې غړېدلې به پاتې شي فیه الابصار په هغې کې سترګې کله که خیال مو کړی اکثر خلک چې نو هغه یو شیز ته ډېر حیرت کې چې نو هغې واخلي نو د ډېر حیرت د وجې نه هم خلک یو شیز ته داسې نیغ بیټ بیټ ګوري تش اصل معنت نه نو هغه بیټ بیټ ټیغ ټیغ قدل ته ویلی کېږي نو دی به ورته په ټیغه ټیغه چې دی نو هغه دقه شانتې ګوري نو خلک وایي چې ګوره څه چل شوی دا سړی په یو ناب دقه شانتې ګوري او کله اکثر داسې هم وشي چې د ډېر خوف او د یرې د وجې هم خلک په یو ناب چې نو هغه ګوري نو ورځ د قیامت کې به دا دواړه خبرې نو الله وایي الله پاک دوی وروسته کوي مهلت ول ورکوي لیوم هغه ورځې ده تشخص فیه الابصار چې په هغې کې به سترګې ټیغې چې نو هغه راوځي یعنې دا به غړېدنې چې نو هغه به پاتې شي بل طرف ته به سره اڼو دهان ځینه مهطعین مقنعي رؤوسهم منډې به وهي مهطعین منډې چې نو هغه به وهي مقنعي اوچت کړي به چې نو هغه رؤوسهم سرونه خپل لا يرتد الیهم طرفهم د دوی ته به د دوی چې نو هغه نظر د سره واپس کېږي هم نه و افئدتهم هوا او زړونه به چې نو هغه بالکل خالی وي یعنې ورځ د قیامت هغه سختي چې کله دی ویني نو چې کله دی قبر نه راوځي نو دی به ګوري منډه به په یو منډه بره به سر دقه شانتي نیولی سر به چې نو هغه ښکته راتلی نه شي الله وایي چې لا یرتد الیهم طرفهم د دوی نظر به دوی ته واپس چې نو هغه کېدی نه شي نو که خیال مو کړی اکثر یا د ډېر خوف د وجې د یو طرف نه سړي باندې یری نو د حق د یو مخه ګوري او دقه شانتي روان اکثر سره په ډچ هم ورشي یا بر دې څه شی صحیح کوي او هغې په مستې چې نو هغه رواني لکه مثال په طور کې اکثر چې کله د پتنګانو باجو دا وخت راشي واړه د پتنګان چې نو الوځي نو دی چې کله دلته خو نه وي په دې ښکته ښارونو کې ډېر زیاتي نو هلته چې اکثر دغه پتنګان چې نو هغه بیا خلک جنګۍ لړاوهي نو چې دا یو کټ شي نو دا واړه بره ګوري او منډه وهي نو دی ښکته نه ګوري خو هغه شیز به هغې باندې نظر او منډه چې درز شي اکثر چې نو هغه څه سروته هم بولی شي یا رارتاو شي نو دوی چې قبرونه نه وی راپاسې ورځ د قیامت دوی به منډه وهي او بره به د هیبت د لاسه چې نو هغه به بره اسمان طرف ته اوچت به بره ګوري چې د الله به څه فیصله راځي او دا صورت یې په کوي به څومره منډه وي یو الله ته پته ده چې څومره ځای به چې نو هغه دقوي نو الله وی هغه ورځې ته موږ وروسته کوو چې په هغې کې به دقه شانتي لا یرتد الیهم طرفهم د دوی به خپل ځان ته د سراڼو فکر چې نو هغه کېږي هم نه لکه حدیث مبارکه کې راځي حضور علیه الصلاة والسلام یو فیره د قیامت متعلق وفرمایل چې داسې سخته ورځ به وي خلک به هر سړی چې نو هغه به بالکل بربنډ چې نو هغه راپاسي قرآن آیات هم دی که نه چې موږ به تاسو راپاسو کما خلقناکم لکه څنګه چې موږ تاسو پیدا کړي وی هغه شانتې به یوازې بغیر لباس چې نو هغې نه به راشئ نو عایشه رضی الله تعالی عنها د الله رسول ولې دا خلک به یو بل ته نه ګوري دی کې سړی او ښځې او دا به نبی علیه الصلاة والسلام یې نه هغه به دومره د هیبت ورځي چې چا به بل طرف ته د سره خیال هم نه وي نو ځکه الله وایي لا یرتد الیهم طرفهم دوی د به دوی نظر چې نو هغه سره واپس کېږي نه و افئدتهم هوا ویلی کېږي چې نو هغه خالي ته الوتلو ته زړونه د دوی به چې نو هغه بالکل خالي علامه قتاده رحمه الله چې نو هغې معنی کړې ده و افئدتهم هوا د دوی زړونه به چې نو هغه د زړه د خپل مکان نه راوځي د زړه چې اوس کوم ځای دی سینې کې چې نو هغه پروت دی دې ځای نه به دا راوځي دا به بره چې نو هغه مرۍ ته راشي مرۍ سره به دا لټکاوي نه به ښکته واپس خپل ځای ته ځي نه به په خوله باندې چې نو هغه بهر ته راوتلی شي نو د زړه به چې نو هغه دقه شانتې چې نو هغه څه وي ځوړن چې نو هغه به
او دا چې نو هغه علامه نو هغه سید ابن مصیب رحمه الله غالبا هغه فرمایي چې د دوی زړونه بچنه فی اجوافهم د دوی په خېټو د بد ډیر یری نه چې نو هغه بلړی کتار تاو شوی نو دا به پاوی خپل مکان کې بنئ کم چې اوس د زړه ځای دی دې ځای کې چې نو هغه بنئ نو وایي وافئدتهم هوا او زړونه به بالکل خالی یو شی چې دی نو هغه به پکې نه راځي دومره پې خوف او یره به چې دنه به دا څومره قصې او لانجې چې شوي دا ټولې به د بالکل مکمل چې دی نو هغه صحیح هغه به د یری شوي دا به د مکمل چې دی نو هغه د دنه به بالکل یری د بالکل خالی به لکه څنګه چې اکثر موبایل چې دی نو هغه خلک څه کوي هغه بالکل جې نو هغه پاکې تشي کوي نو یو شی پکې نه دقه شانتې د زړه به هم د خوف او د هیبت د وجې نه چې نو بالکل خالی شي وانذر الناس یوم یأتیهم العذاب الله وایي چې نو هغه ویره دا خلک د هغه ورځې چې نو هغه نه چې رابشي دوی ته عذاب فیقول الذین ظلموا ربنا نو وایي به کسان چې ظالمان دي ای زمونږ رب اخرنا الی اجل قریب مونږ چې نو هغه وروسته که مونږ له مهلت راکړي چې نو هغه د نیټې لږې پورې نو دا به دوه پیرې ویلی کېږي یو صورت منافقون کې دی چې کله انسان چې دی نو هغه مري نو دا منافقان دوی به بیا په دغه وخت وایي موږ ته اوس یقین وشو چې الله پاک چې نو هغه حق او سچ دی د هغه پیغمبر حق او سچ دی موږ له اوس مهلت راکړئ چې موږ کلمه ووایو او موږ چې نو اعمال صالحه لږ وکړو نو بیا فرشته وایي چې موږ تاسو له یو خاص هم چې نو هغه ټایم نه درکوو اوس په دې وخت کې چې نو هغه مهلت دا نشته اذا جاء اجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون او دویم دا به په قیامت کې وایي نو دې آیات کې د قیامت هغه تذکره ده نو دې آیات کې چې نو هغه دا دی چې کله د ورځ د قیامت راشي او بیا په دې حالت باندې دوی راشي او د دوی په عذاب چې نو هغه فیصله وشي نو دوی به وایي یا الله موږ له چې نو هغه لکوټه شانتې مهلت راکړه ربنا اخرنا الى اجل قریب موږ له چې نو هغه لکوټه شانتې چې نو هغه تر مودې نږدې پورې مهلت راکړه نجیب دعوتک چې ستاسو چې نو هغه مونږ خبره ومنو ونتبع الرسل او مونږ چې نو تابعداري کو د پیغمبرانو د رسولانو نو الله به ورته وایي اولم تکونو اقسمتم من قبل ما لکم من زوال ولې تاسو خو به دې نه مخکې قسمونه نه خوړل چې موږ دپاره چې نو هغه څه زوال نشته موږ به چې نو هغه دقه شانتي یو که ستاسو موږ چېرته آخرت ته راوړو نو بیا به هم هلته ستاسو نه ښیو دلته چې خدای ستاسو نه مخه ساتي نو هلته به هم ساتي دا اوس هم وګورئ دا کم چې غټېټ خلک دي دنیا په نشه کې چې نو هغه مست دي نو دې ته چې تو څه خبر یاده کړې هغه مړه دا به چېرته کېږي په قراره کې ما دومره شیز ګټنې نه یا ما ته د پلار نیکه دومره پواله شوی دومره راته میلاو شوی دا چې ختمېږي بله زمانه وي زما د کړوسو پورې چې نو هغه کېږي زما چې دا څنګه اقتدار دی څنګه مې مشري ده څنګه مې قوت او طاقت دی دا به دقه شانتي بیا به کې نو هغه بیا چې نو هغه ګورو نو الله وایي اولم تکونو اقسمتم من قبل ولې تاسو باید نه مخکې داسې قسمونه چې نو هغه خوړل نه ما لکم من زوال چې تاسو لره هېڅ زوال چې نو هغه نشته نو اوس دله شته او که نه الله دې موږ د هغه ورځې دغه تاوان نه وساتي ولا تحسبن الله او تو خیال مکوه په الله چې الله رب العزت غافلا بے خبره دی اما د هغه څه نه یعمل الظالمون چې کوي ظالمان انما بېشک هغه الله یؤخرهم مهلت ورکوي دوی ته لیوم تر هغې ورځې تشخص فیه الابصار چې غړېدلې به پاتې شي په هغې کې سترګې مهطعین منډې به وهي مقنعې اوچت کړي به یې رؤوسهم خپل سرونه لا تدو نبا واپس کیږي الیهم دوی ته طرفهم نظرونه د دوی و افئدتهم او زړونه د دوی به هوا خالی وي وانذر الناس او ویرو خلق یوم د هغې ورځ نه یأتیهم العذاب چې رابشي دوی ته عذاب فیقول الذین نو وایي به کسان ظلمو چې ظالمانو ربنا ای رب زمونږه اخرنا مهلت راکې مونږ ته الی اجل قریب تر نیټې نږدې پورې نجیب دعوتک چې مونږ قبول کو دعوت ستا ونتبع الرسل او تابعداري وکړو د رسولانو اولم تکونو اقسمتم آیا تاسو به قسمونه نه خوړل من قبل مخکې د دې نه ما لکم چې نشته تاسو دپاره من زوال څه چې نو زوال